ابتدا ده چې ادم یې د دې خاورې نه پیدا کړ ورپسې کوم تاریخ ته هغو سترګو غړېدو چې جهان رڼا رڼا کړ د ټول حضیر محفل ته ډېره مینه ډېره احترامات او وس مې نه کېږي چې د ټولو ته په نمبر وګرځم هر یو ته ځان نه په تندي دا دواړه جوړه لاسونه کېږدم نو هم به ستاسو شکریا ادا نه کړي ګوهر دوید صاحب راته ویلي وو یاره خدای د خیر کې باران یې څوک به راشي که باران نه شي نو ما وې که په دې باران کې ماله څوک رانغله او غره ته بیا څوک د تصویر په خیال راغله نو مې ویل چې بس نو ډېر ښکلی پروګرام وشو او روان دی زموږ ډېر ګران مشر عباسي صاحب صاحب زموږ خپل مشران زما پلار والد صاحب هم ناست دی زما ترونه ناست دي او زما د کلي هم ډېر خواږه درانه ملګري راغلي دي ورسره کارتنګ دا زموږ ټوله یوه علاقه ده نو د دې نننۍ موقع په مناسبت سره به ته صرف دغه خبره کترې وکړم چې په یو کمپنۍ کې غورنوید صاحب په یو کمپنۍ کې وی چېرته د یو جینۍ 2 کروړه روپۍ انعام راووته عباسین صاحب په یو کمپنۍ کې چېرته د یو جینۍ 2 کروړه روپۍ انعام راووته نو د کمپنۍ هغه مشر وایي چې یاره دا خبر دې ته په څه طریقه ورسوو چې یاره په دې د خوشحالۍ نه څه چل ونشي د یو بوډا بابا په لاره باندې روان و بس هغه بابا دې خبرې د منتخب کړه چې یاره بابا دا خبر به ته دې جینۍ ته ورسوي خو په داسې طریقه چې په دې د خوشحالۍ نه څه چل ونشي نو هغه بابا هغه جینۍ ته وایي یاره خړو که ستا چېرته 2 کروړه روپۍ انعام راووته نو ته به څه وایې څنګه به یې نو هغه جینۍ ورته وایي که زما چېرته 2 کروړه روپۍ انعام راووته نو زه به په هغې کې 1 کروړ روپۍ تاله درکړمه او بل به سره واده وکړم او دواړه به ښه د مزو ژوند تېرو نو دا خبره اورېدله چې په باباو ته څه چل وشو بابا په بله نو ما وی چې تاسو له ماله کومه مینه نن راکړله او ماله کوم داد راکړه نو ما وی اصله چې لکه دا بابا په بله ورباړو او غورنوید صاحب بیا وایي چې شعرونه ووایه نو دغه څو شعرونه چې دغه څو شعرونه نوي به ته ووایم چې بې له وحشته بې خطرو ژوند دی بې له وحشته بې خطرو ژوند دی او ژوند خو د غره ژوند د مزو ژوند دی او یې په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی او په څو ژوند دی ای په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی او په څو ژوند دی او ډېرو ترې خاورو له زړه ستړی یوړو ډېرو ته بار لا په اوبو ژوند دی او د خپلو ښار کې د مینو خوارو تش په وادو او بهانو ژوند دی او تر هلته به موږ څنګه سوځو زموږ چې دلته په لمبو ژوند دی او دغه څو شعرونه نور هم چې ستاسو په کوڅو کې د خپو پلونه به مې پاتې شي زه به ترېنه لاړ شم خو یادونه به مې پاتې شي او بیا ورته زما په سترګو ګوره که دې یاد شوم او ځوړند خر دیوال ته تصویرونه به مې پاتې شي چې بیا ورته زما په سترګو ګوره که دې یاد شوم او ځوړند خر دیوال ته تصویرونه به مې پاتې شي او لږ څه ته مې پرېږده مرګه دومره زر مې مه وجنه او زړه کې ډېر نیمګړي ارمانونه به مې پاتې شي او دغه سرمایه مې د اوتر جنون له ډېره د خیر دی که زه مړ شم خو شعرونه به مې پاتې شي او دغه څو شعرونه بس اخري اختتامي وایم چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه عباسین صاحب چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه د لباس په دې ملګرو پسې مزه او څه ناسې د کردار امتحان اخله تش د رنګ پخې وګرو پسې مزه او دا چې ستا په وړاندې غټې غټې وایي اسم نه دي په دې نرو پسې مزه او چې د ننګه ډک وي یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه
کله چې د ننګ ډک یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کېده نو ستا یم د بنګال په جادوګرو پسې مزه او د یو بل نه رانه زړونه توروي خو د دې خلکو په خبرو پسې مزه او دا غریب د خپل جنون سره لګیا وي د اوتر په دې سندرو پسې مزه یو جهان مننه اردو او استاد باندې چې کوم نظم دی هغه وایي بس بیا به خبره خلاصه اردو والے مې دغه د استاد دا نظم تاسو بیا بیا وایي نو چې ژوند مې ټول تېر کړی ښه په ناز او په انداز وي چې ژوند مې ټول تېر کړی ښه په ناز او په انداز وی چې ستړی مې ساوي کې وام چې زم چېرته استاز وی او 40 ګنټې ورځ کې مې 15 ګنټې ډیوټي وی چې سار څه ټایم راتللی بس زما خپله مرضي وی جمعه چوټي مې خپله وی اتوار مې سرکاري وی صادر مې جوخه غوستی وی نه پټ وی نه وردي وی په ټول سکول مې ځان له جوړه کړې بادشاهي وی چې ناست وی په کرسۍ کې لګولې مې هینډ فري وی نو چې نه د چا ماتخت وی نه په ما د چا آواز وی او چې ستړی مې ساوي کې وام چې زم چېرته استاز وی او په لږه مې کار نه کېږي 80,000 تنخوا وی په هر جب کې چې 100,000 روپۍ پرتې زما وی ولاړه د کور مخې ته مې توره کرولا وی وړو چې راله پۍ راوړې د چا چې لنګې غوا وی نو په لو کې شاګردان را سره 100 کسه لګیا وی په زړه کې چې مې څه راتلی قبوله مې دعا وی نو راتللی په سکوټر خو چې جوړ کړی مې تجاز وی او چې ستړی مې ساوي کې وام چې زم چېرته استاز وی او په سر کې سپین نشته ایله وسته ځوانېدو دی ګوهر نوید صاحب ته د ډالۍ چې غوښتنه وکړله چې په سر کې سپین نشته ایله وسته ځوانېدو دی په تله چې وتلې 45 کیلو دی په سر کې سپین نشته ایله وسته ځوانېدو دی په تله چې وتلې 45 کیلو دی سلک ډېرې زده کړي د استاز مې د اردو دی د یو شعر تشریح نه کوي مین په کخانو دی او دا خان استاد یادو ما څنګه جوړې د مزو دی نو استاد یې لږ اوتر په دې پوه کړی په دې راز وی او چې ستړی مې ساروي کې وام چې زم چېرته استاد دی یو جهان